برای مهربانی ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں شکریہ گور په خپل زندګۍ کې کېدل وکړه اول ته نه بیا راغلی دی نه تا کمزور شان شي الله در طاقت ورکو علم یې درکو اوس ماشوم نه بل ځان پیژنې دومره دومره تکبر مکوا په خپل زندګۍ او جسم کې وښکړه چې الله پاک څومره خپل جسد درکړي پل اخلاق لاسته کا جب صحیح فضوا ماشومان ګلونه دا ګلونه چې خپه شي مړاوي شي لوبو ته یې هم پرېږدا مینه ورکوا کوا مو سره الله علم درکړی د دین په پیدا چتا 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 خپل علم مشال بن کا او دنیا ته پیدا ورکا او الله تعالی پر نعمتونو شکر وباسه زمون جسم او د هغه ټول نظامونه د الله تعالی یو عظیم شان شاهکار کار په دې لفظ پل زان د ماشوم پشان کا خص او خر او یسا د ماشوم پشان خص را او خلوص سات سات د ماشوم پشان پس پکی کینا بوغز او تکفر مساتا خوزا پخپل خم سکوا سوچه سوچ مینا او سرا اظهار د هم درده کوا او لوی بالکل مکوا هر چا ته په یو نظر ګورا کو غریب دی کو امیر دی کو عالم دی کو جاهل دی ټول پر ټول د الله تعالی معلوم دی تعلق ساتا او په سچای سره هیڅ چاره دوکه مور کا ور کا ور چا زړه مما ته ماته یو زړه آباد کا او بیا مزه کا تعلق مخه مو مینا سیوا کا فخلوص او امانداري سره خپل مشران په نقش قدم سره روان شو د هغوی لاس لاس ونیسه چې څه ټایم هغوی ته ستا ضرورت وي هغوی له حوصله ورکړه د هر چا سره ښه تعلق ساته چې هغه ستا ګاونډی وي تربور وي یا د بل کلي وطن وي خلق د خپل اخلاق او اخلاق نور سپورز مې سوري زنګلونه او سمندرونه او ونې پوجې ټول د الله تعالی معلومات دي او ټول په ټول د الله تعالی سره صفت بیان کوي خو موږ انسانان ډیر زر د الله د یاد یاد نه شو د نن سبا زور د کمپیوټر او انټرنیټ دور دی پدې کې موږ د دنیا د هر خبرې نه خبرې دي او نور خلک خپل خپل خبرې نه خبرې ولې نو موږ له پکار دي چې ښه خبرې خبرې او نور ته ورسو مینه په هر سره غالبه ده چې پیدا شي زناور هم په مینه پوهیږي
نو بیا مون د یو بل سره په مینا محبت ولی نشي بشي. مولا د خپل خبر سره هغه خبر شریکول په کار دي چې د هغوی د پاره ضروري وي، او زموږ دا فرض دي چې هغوی ته نیغه او صراط مستقیم لار وښیو. ماشومان ټول په ټوله ماشومان دي، د هرې حرام صفا مولا هم داسې د هرې حرام صفا اوسېږي. الله تعالی چې څومره نعمتونه ورکړي دا ټول په ټول د انسان د خدمت لپاره پیدا شوي. څومره لوی دنیا ده الله تعالی، خو دا دنیا یو امتحانګاه ده. موږ له پکار دي چې د الله تعالی په هر نعمت شکر وباسو. موږ د الله تعالی نعمتونه نشو شمارلی. زمون زندگی ډیره مختصر ده، لکه نن پانی په ونه کې شنی، سبا زیړې شي او لاندې راځي. څه سوري ورکي، څه زمون د ځناورو د خوراک شي او څه خاورې تېرېږي. د الله تعالی محبوبې خپلې دي. هغه هر موسم د هر انسان د فایدې لپاره جوړ کړی، کله یخنۍ، کله ګرمۍ، کله خزان، کله بهار. هر هغه خلک چې د جیو چیلنج نه مخ نه اړوي او همت کوي، هغوی خپل مقصد ته رسېږي. د الله تعالی وسیس منظرونه او په هغې کې مختلف مخلوقات دا ټول په ټوله د انسان دپاره پیدا کړي. بس موږ له پکار دي چې د اتفاق او اتحاد سره زندگی تېرو او خپل منځ کې زړه په داروي نه راوړو. چې کوم ځای کې زندگی سره نور کسان کار کوي، مولا هر کار په طریقه او ټیم ورک سره او پوره پوره په تعاون سره سرته رسوي. مولا پکار دی چې په خپلو خشرانو رحم وکړي، هغوی له مینه وکړي، د هغوی هر درد هدم هدم او هغوی ته نیغه لاره سره سره. زندگی تیرول یو امتحان دی، په دې کې مختلفې مرحلې راځي. چې هر قدم اخلو چې ښه په سوچ سمجھ سره یې واخلو، زمون مشران زمون د فارغ پر ځواني خاورې ری کړی چې کله هغه ته زمون ضرورت وي چې مون خوي لا وي لا پرو ټیم ورکړي. د دنیا په هر لار کې راځي یو منزل ته په اسانه رسیدل نشي کېږي، او چې مون چیرې هم خپل سفر د مشکلاتو په وجود کې